انسان په کتاب کې قصه لیکي، قصه او په دې قصه کې د زنانه ذکر راشي او دې د زنانه د بدن یادی، چنې زنانه ویښته دیسی او سترګې دیسی، او دا کار روا دی که ناروا دی؟ الجواب، زنانه په قصو کې یادول، په کتابونو کې د قصې لیکل او په دې کې زنانه یادول، دا په دوه قسمه دي. یا خو په دې داسې زنانه یادوي چې هغه به معلومه وي. څنګه زنانه معلومه؟ لکه پلانۍ، پلانۍ بیا راله قصه کې لګیا دی یا کتاب یې لیکلی دی، وایي پلانۍ بیا راله چې هغه د پلانۍ ښځه ده، معلومه زنانه ده. نو دا خبرې ناروا دي، د دین شریعت منع کړې ده. ته څنګه د یو زنانه نوم لوبې د هغې محاسن ذکر کې او د هغې صفات ذکر کې، د هغې ویښته دیسي وه او د هغې سترګې دیسي وه او د هغې پوزه دیسي وه؟ دا خو ته فتنه جوړې، فحاشي مخورې او پردۍ زنانه هم شرمې. په دې ته یو دلیل ذکر کوم ډېر ناشنا. په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی د ام سلمه رضی الله عنها، وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم زما په کور کې کوټه کې و، نو یو مخنث راغی. مخنث، مخنث چاته وي؟ اجلات، اجلا راغی. او نن سبا ښه ډېر شوي دي. یو خو اصل اجلایي چې پیدا شي هلک او جنۍ وي، ډېر هغه دي چې هلک او د ځان نه څه جوړ کړي، جنۍ. دا مخنث چې دننه راغی، نو په دغه ټیم کې د ام سلمه رضی الله عنها رور عبد الله ابن ابي اميه اغم ناس. نو دي اجلاد دي عبد الله سره خبري شوروك، قفشه بي شوروك، وان فتح الله لكم الطائف غدا، قال لا ده طائف بتاسو باندي فتحكو كده بتاسو باندي دي كده جيادين ولا قلنا ده شي اجلاد شو هادي قصور وزي كده كتاسو شرط سبالة طائف فتحكو. أدلك على بنت غيلان. هلته یو سړی د غیلان د هغه لور دا به درته ښیمه. د چا لور به درته وویل؟ د غیلان. د په دې ټول طائف کې د ته دا جنۍ معلومه ده، هجراګانو ته دا جنکۍ ښه معلومې ټولې، ځکه کور ته دوی پرېښودنې دي په کار. وایي داسې معمولي جنۍ نه ده که نه. فانها تقبل باربع وتدبر بثمان. ډېر اوچته جنۍ ده. وایي څنګه؟ وایي چې را روانې نو دې تشو کې دوه نښې دلته دوه دلته دي. دا تشې دي لکه موړۍ پکې راغلي، نو دوه موړۍ دلته دي او دوه دلته دي. چې را روانې څلور موړۍ ښکاري، او چې ځینو اتا بیا څلور دلته او څلور دلته شاته، څلور یو طرف ته او څلور بل طرف ته موړۍ پکې راغلي. دومره ښایستې جنۍ ده، او دې دومره جوهر په دې کې ور دې موړو ته دا موړۍ ورسېدې بې کنه، یعنې دا خېټې دې سره وړې ته موړۍ جوړې شي. نو دا جنۍ چې را روانې نو سلور موڑی بکی پدی خیٹ کے، او چیزی نو بیسوی اتا دس خیست جنائی دا. دا خبری کولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوا دی. او سبحان اللہ، بدگو رس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آلتا ہو دا ام سلم کرو. وَلَا يَدْخُلَنَّ هَذَا عَلَيْكُنَّ. دا نن نبات چی گورے دیسی کسان کورت پرے ندی گورے، زکر دا اجراغان کورت پرے خود نہیں بکار. یو خود دوی تبتی خبرم نی چی دا لک دے که جنی دا، یو کل دا جنکو سر نیسی دا زن نبی جنی جوڑ کلی واغا با لک فتنه جوڑی گنا. تا خودی خطرنائی کی چی دا جنکو پا منز کی ناس دے الک دے او دا زن نیسی جوڑ کلی جنی. خلقوی زو عدل دیم دن نیسی پروگرام دے، تا پوست لخ جنکی را روانی خزی را روانی دا یار بکیم را روان دے، او چاہتا خوب پتہ نہیں چیزی دا سڑے دا گا دریم گروپ والے رہے، نو دے فساد جوڑے. بل دوی دا ہر سا نوٹ کئی دا، اسی گر دی اجلا دا خبر نوٹ کڑے چی طائف کی او جنید دا غیلان لور دا، او آگے تشی چیزی دا گا دیسی دا پائی کی موڑی دا دا ہٹو دے خبری نوٹ کڑی. نو دوی دا کور دا زنانو خبری نوٹ کئی بے باہر بیانے، مزی که دوی کورون تا پر خودنی دی پکار. دا باز نن صبح دو دوی دو پارا دیری چگه وی پا میڈیا مانده دو دوی حق و دوی حق و دوی لدوی پورا باقایده دو حکومت ترمنا تحفظ ورکڑیشی، او دوی چی کمکار کئی کمکار دوی سره کار دوی سره گڑاگانی دی او فسق و فجور دی.
کار دغه دی نور څه کار دی او دوی دې په دې خپل کار کې دې دوی مخکې کړی شي یعنی په فسق او فجور کې دې مخکې کړی شي چې دا معاشره ښه تبه او برباد کړي دا سپینې سپینې خبرې زه کومه په دې به خفه کېږي نو خو دا لازم کول پکار دي د بې د کشرانو له کار نه وي خصوصا په معاشره کې چې واده مادې نه وي او فحاشۍ ته زړه کېږي نو اکثر په دغه تربیه ورځي د هغوی خواله ورځي که نه زه دې خبره کې غلط یم که زما دا خبره غلط کې ما ته وایي نه نه دا خو ډېر صفا خلک دي زه دا نه وایم چې هر یو یو به ستاسې فحاشۍ کې واقع ده خو فحاشۍ ته لار کوله وایي که په خپله پکې واقع نه ده خو لار ورته لار کوله وایي بل دا کوم ذکر راغلي چې ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض الله يدار ما نونا مكو شي دا بلاني دي شي زيد دي شي بلان وشي سري الله لك بيد كره بس دي عليك دي دا نو شي جنيوي او جني دي دا نو شي سي زالك وي ورسي دي بيغنا ندامي دي دي بار ذكركو دا دليل شي زنانو او صاف بينول دا وي دا بدن اندامونا بينول دا حرام دي خا یو حدیث کې دیسی مرازی عبدالله ابن مسعود رضا حدیث تے پا صحیح بخاری کشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا تباشر المرأة المرأة فتنعتها لزوجها كأنه ينظر إليها یو خزی دی دیسی نکی دا دیر اهم مسئلہ دا یا دے کی او ویر سوی دے خبرو زنانو تم یو زنانه دی دیسی نکی چی دا بلی زنانه سر دی کینی او دا دی اگر بدن دی طولو گوری او بیره شیخ پل خاون تی قیسی بیانی دا دی غلط کار دی او دا دی سپک کار دی دا زنانه خو سپک ادا چی دا پردو زنانه اوصاف پل خاون تی بیانی دا خو سپک ادا بخ پلا خو دا سرم سپک دی چی دیتی وگی خو دی دی وستا خزا زید خلکو کرا یا خلق رازی تا کرا نو دید پر رازی چی بیستا دا خزا راولگی و تا تا دا گوی جسم اوصاف بیانی چې هغه توره وه هغه سپینه وه هغه غټه وه نری وه او دنګه وه او چیته دا خو ډېر سپک کار دی که نه نو شریعت د دې نه منع کړې ده چې یوه ښځه به خپل خاوند ته د پردو ښځو د جسم صفات نه بیانوي په دې کې دوه نقصانات دي یو هغه ښځه دې وشرموله پردو سړو مخکې تذکیره وشو دویم نقصان پکې څه دی کیدی شي د خاوند زړه هغې ته وشي د دې نه زړه ته وشي او پلانی را بلی او سم دنگا وا او حد دنگا وا دازه پسی شو دیده لیو نو بس دیده نیز رسه شو تو شو یا پلانی را بلی او سترگی تک کشنی وی تک کسبینا او دازه پسی شو دیده لیو نو الٹی زانت جا خا خدی را کرده نوزه که شریط دیده منع کرده خا پا قیسو که ده زنانه او صاف ذکر کول چی زنانه معلومه ایده خو حرام شو خیالی قیسه که زنانه او صاف بینهول سنگ دی وز دا بلا مسئلہ شوا نا اول خود علماء پا دی کی اختلاف تی چرا خیالی قصے جائز دی ہو کنا بعضی جائز کئی بعضی نجائز کئی خود جائز ہوں شی بالفرض نو بیس خیالی قصے ستا ہوئی چی شوی نہیں لیکن بعض کسان کتابوں نے لکی خیالی قصے بگی بیانی او دا تجارت نو یا کس لار پلانی زیتا التے و خزر آلا وز کدے پا دی قصے کی دمر پولی ہوئی چی خزر آلا او صحیح دیسا خبر ہے نا کم علماء چی خیالی قیسی جائز کی اگر دیتم جائز ہوئی او کدی سی ہوئی یو خزر آلا چی داغی شون دی دی سی او داغی ملا دی سی وا او داغی مٹی دی سی وی داغی ویخت دی سی و او دا حرام شو ولی حرام شو نا اجنی خو معلوم نه ده لیکن کدیو چی اوصافی بیانی جنی شرمین ہمو خوی چی جنی خلط معلومن ادو خیالی قصہ دا خیالی قصہ اولی نارواتی فحاشی عام کی بارک اللہ فیک دا فحاشی تربت دعوت تے او دیو انسان ذہن غلط کارت زی اسی والک لیے دا قصہ دا قصہ پر کتاب کی ہوئی یہ یوری پا ٹیوی کی پا ڈش کی پا ہر زی او جنی را او دیسو او دیسو نو دزن کانٹرول کرے دے غلط کارون دے دلائے سب دے اگر کارون سکی اگر شروع کی
الله واجتنبوا قول الزور هرد قناة كارنا بزان لرسالتي دغشان إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة كم خلق منانو منزك فحشي خوريد أبو دي بارسخ وعيد والله أعلم.